د خلکو غاک ټولنیز خبرونه شنبه د شپې 8 بجې او 30 دقیقې د شرق ری تلویزیون ډیرو درنو او قدرمن لیدونکو اوریدونکو سلامونه او خیچاری په دې هله چې روغ جوړ خوخ او خوشاله اوسئ د ایوی اونۍ په تیرې دو سره یو ځل بیا عبدالمنان صافی د خلکو غاک په خبرونه کې ستاسو فدرانه چوپړ کې حاضر یم درنو لیدونکو اوریدونکو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د خلکو غاک په خبرونه کې عموما په ستونزو او مشکلاتو باندې غږیږو ایوی سیمې ته ځو د سیمې د خلکو نظریات راخلو د هغوی مشکل راجم کوو او بیا د هغې نه وروسته دغه ستونزې او مشکلات تر اړوند دولتي چارواکو تر غوږونو رسوو تر څو د حل لپاره یې لازمي لارې چارې پیدا کړو نو په دې اونۍ کې هم په جلال آباد ښار کې او په جلال آباد ښار کې مو د ځوانانو ستونزې راخیستې دي چې ځوانان په بیلابیلو برخو کې د کومو ستونزو کوم مشکلات او کومو دردونو او کړاوونو سره لاس او ګریوان دي دغه ستونزې مشکلات بیا تر اړونده دولتي چارواکو تر غوږونو رسوو خو په دې کې یوه یادونه به وکړم چې تر ټولو عمده ستونزه دا ده دوی وایي کله چې موږ د پوهنتون څخه فارغېږو له موږ نه دوه کلنه کاري تجربه غوښتل کېږي په بیلابیلو اداراتو کې او د دې تر څنګ دوی ته زمینه نه برابرېږي په دغه موضوع باندې خبرې اترې لرو نو په دې هیله چې د خپرونې تر پای سره ملګرتیا وکړئ او دغه خپرونه د پیل نه تر پای سره واورئ دا په وخت کې یو ډول ډیره قوي ستونزه ده ګورې تاسو فکر وکړئ که دلته په افغانستان کې په زیاتو اداراتو کې مثلا بعضې پولیس او یا اردو همدارنګه نور داسې ډېر کم ارګانونه دي چې په هغې کې ورځ په ورځ تشکیل زیاتېږي ولې په ډېرې داسې ادارات دي چې په هغې کې تشکیل ورځ په ورځ کمیږي په دغه اداره کې چې یو سړی 30 کاله 40 کاله یا 40 کاله کاري تجربه ولري نو هغې ته به څنګه یو ځوان وکولی شي چې هلته لاره پیدا کړي نو معنا دا شوه چې یعنې هماغه زاړه خلک دي په دې نظام کې شتون ولري او څوک چې نوي فارغېږي هغوی دې په کور کې کښېني یا دې مثلا لکه څنګه چې اوس دغه مظلوم او ځوان افغانان ورسره لاس او ګریوان دي چې بیکاري ده د کار نشتون دی نو دوی مجبور دي چې په کور کې همدغسې کښېني ځکه دوی چې په دغه اداره کې چې استخدام نه شي نو دوی به کاري تجربه له کوم ځایه لاسته راوړي چې دوی دا وانه چې مثلا کاري تجربه نه لري چې ته په کار کې ونیسي هر دفتر ته چې ځي چې موږ والا یو کاري یو کال یا دوه کاله کاري تجربه ته باید ولري او په 2-3 کاله لا کېږي نو دوی به تجربه د کوم ځای نه لاسته راوړي په واقعیت کې دا یو ډول جفا ده د ځوانانو سره یو بهانې دي د ځوانانو سره چیرې دولتي چارواکو یا د دولتي مؤسساتو لخوا د ځوانانو سره ترسره کېږي او زه همدې خبرې ته راتلم په واقعیت کې په افغانستان کې ټولې چوکۍګانې میراثي دي استاد برهان الدین ربانی مړ شو په ځای باندې زوی دغه ځای ناست دی شي همدارنګه نور داسې ډېرې چوکۍګانې دي چې دلته په میراث کې افغانانو ته پاتې کېږي که پلار مړ کېږي زوی ته پاتې کېږي که زوی مړ کېږي د هغه زوی ته پاتې کېږي دا یو ډول لورینه ده مثلا د هغې ته په بدل کې ورکول کېږي چې ولاستا پلار د دې دلته مړ شو دغه ټول ایواز اداري فساد بدبختانه چې زمنګ زیات اورونه په اداري فساد چې کلاغي ووري دغه ذهن ته دواره مثلا رشوت راځي خو ولې رشوت ایواز اداري فساد نه دی اداري فساد چې دغه اوس په افغانستان کې او په خاص ډول چې موږ په دې ختی زون کې قرار لرو همدلته اوسېږو دلته اداراتونه لیدنې کوو ټول فساد دی یو ادارې ته هم مثلا که د ولایتي شورا وکیلان دي هم که یو مظلوم بیچاره افغانان د چا د والي نه تنګ شي د بل رئیس نه تنګ شي د بل چا نه تنګ شي هغوی په ډېر مینې سره راشي چې زه دلته مې نماینده ناست یم په ولایتي شورا کې د هغوی سره به لیدنه وکړم خو ولې که ولایتي شورا ته راشي وکیل به پیدا نه کړي نو دوی خپل عرض چا ته ویسي همدارنګه د فساد یوازینی دام نه دی چې مثلا ډیر داسې خلک دي چې هغوی دولتي مامورین دي چې معارف ریاست ته لاړ شه زه همیش د دې ستونزې سره لاس او ګریوان یم او ډیر خلکو راته ویلي تر 10 بجو یو مامور خپل دفتر ته نه راځي یوازې په معارف ریاست کې نه بلکې په ټولو اداراتو کې دغه خپله فساد دی همدارنګه د دولتي موټرو نه د دولتي شیانو نه استفاده کول چې دا خپله یو ډول فساد دی یوازې فساد دا نه دی چې خلک د رشوت واخلي خو اوشته رسېدلی دی چې رشوت او چې هغه عظیمه ګناه ده والله که چاته هغه ګناه ښکاري چې رشوت دی که نه بس ډېر په ډاډه زړه یعنې هغه زړونه دو تور شوي دي او فساد یا رشوت ګناه هېڅ ګناه ورته نه ښکاري نو ځوانان مجبوره دي چې دولتي مؤسساتو کې ورته کارونه نه پیدا کېږي دغه نامنۍ دي چې همدوی ځوانان په کې مهم رول لوبولی شي د هېواد جوړولو کې همدغه ځوانان دي چې مهم رول لوبولی شي که ته دغسې زه د پوهنتون نه کال ته فارغېږم او ته ماته وایې چې ته به 3-4 کاله کاري تجربه باید ولرې بیا دلته کار وکړې معنا دا شوه چې ته ماته کار نه راکړې او هغه کوم کسان چې په چوکیو کې پاتې دي همهغوی به پاتې که هغوی مړه کېږي د هغوی بچي به راځي او دې کې به همدا لړۍ همداسې روانه زه به څه وکړم یاره زه خو یوازې تشه تبصره نه کوم بلکې په واقعیت کې زه د دې پروسې نه خبر یم او ډېر د نږدې نه پاتې شوی یم او لیدلی مې دي چې دا تش د خلکو غولونه ده
تش د افغانانو غولونه ده پی آر آر ده که هر شی ده اصلاحات اداري پروسه چې کومه ده که کوم ریاست کې ته مقرریدل غواړي خپل ځان مقرر کړي که د رئیس سره د رابطه نه وي یا د رئیس خپلوان نه وي په هیڅ صورت نه شي کولی چې د دغې پروسې نه کامیاب شي. دا ټول د خلکو غولونې دي، ټول هسې چل دی د خلکو سره، دوکه ده د خلکو سره، د افغانانو سره یو ډول دوکه ده چې په یو رقم باندې ترسره کیږي. که چېرته پیسې ونه لري، که چېرته واسطه ونه لري چې څوک دې مقرر کړي، هیڅ کله په لیاقت باندې ته نه شي کولی چې کامیاب الا ماشاءالله یو نیم داسې شیان یا داسې پوستونه به پیدا کیږي چې هغې ته به خلک نه وي، یا به هغې ته مسلکي کس په کار وي چې هغه به ته تجربه لري او هغې ته به ورځي. که نه نور په هیڅ صورت باندې نه شي کولی چې په ترې په ډاډه زړه باندې چې ولا زه د دې وړتیا لرم هغه شرایط ته پوره کړي، او ته دې یا هلته واسطه ونه لري یا دې پیسې ونه لري، او ته دې وکولی شي چې لاړ شي هلته دنده. مجموع کې ډېرې بلا ستونزې دي چې د ځوانانو په مخ باندې پرتې دي. لومړنۍ ستونزه چې همدغه بیکاري ده چې دوی ته د کار موقع نه برابرېږي. دولت باید د دې لپاره زمینه سازي وکړي چې تر څو دغه ځوانانو ته کار بر موقع مساعده شي، خو ولې دولت هم په لوی لاس دوی تورو تیارو ته غورځوي، کندو ته غورځوي، دوی ته د کار زمینه نه برابروي. نو ځوانان مجبور دي چې احتجاج وکړي، د خپل حق دپاره غوښتنه وکړي، د هغوی دپاره چې څنګه اساسي قانون ورته دا حق ورکړی مظاهري وکړي، او باید خپل حق د ځوانانو په منسجموالي کې خپل حق لاسته راوړي تر څو ځوانان سره یو موټی یو اتفاق نه شي. تر څو منګه هم دغه د ختیځون د ځوانانو د شورا د مسول په صفت باندې هم دامو عهد دی، همدامو اراده ده تر څو ټولو ځوانانو سره یو فکر را پیدا کړو، د یو وطن دوستۍ، د یو ملي احساس فکر ورسره پیدا شي، تر څو خپل وطن دپاره هم کار وکړو. او کله هم که یو موټی او یو لاس او یو اتفاق نه شو، همدغه ستونزې به پرتې وي په مخته مو، او څوک به مو کله یوې کندې ته غورځي او کله به مو بلې کندې ته غورځي. نو په دې هیله چې ټول افغانان سره یو موټی شي، یو لاس شي، او د موقع نه په استفاده ستاسو د تلویزیون له لارې ټولو ځوانانو ته یو میسیج پیغام ورکوم چې ځان سره یو ملی او یو افغانی فکر پیدا کړي، خپل شخصي غوښتنې پرېږدي تر څو د ټول وطن په فکر کې شي، یو موټی شي، یو اتفاق شي، او د دې وطن لپاره کار وکړي. واقعا دغه مشکل عموما په ټولو ځوانانو کې، یعنی یوازې په ننګرهار کې نه، په ټول افغانستان کې ځوانان دغه مشکلات لري. دغه مشکل اصلا دې خبرې جوړ کړی دی که زه تاسو ته واقعیت ویم، دا یو بهانه ده د هغه ته د کار د نه ورکولو لپاره. یعنی دغه ارګانونه په حقیقت کې دوی ته کار نه ورکوي، ځکه که موږ وګورو په زیاتره ارګانونو کې داسې خلک مقرریږي چې تجربه خو په ځای پرېږدي چې هغه علمیت هم په کافي اندازه نه لري، خو لیکن بیا هم چې د هغوی شاته یو سپورټ موجود وي، یو څوک هغوی په اصطلاح ریکمینډ کړي، هغوی تمویل کړي په اصطلاح، نو هغوی کولی شي چې هغه وظیفې ته په ډېره په اسانۍ لاسرسی ولري، یا په اسانه توګه کولی شي هغه پوزیشن باندې انتخاب شي، یا په اسانه کولی شي هغه وظیفه ترلاسه کړي. خو لیکن یو ځوان چې واقعا که هر څومره په علمیت سنبال وي، هر څومره د هغه سلیقه، د هغه کرکټر، د هغه وظیفې سره جوړښت هم ولري، نو دغسې بهانې ورته جوړېږي. یعنې که دوی تجربه هم ولري، بیا ورته فرضاً نورې بهانې ګوري، ستا تجربه کافي نه ده، یا همداراز تاسو ولا په دې فیلډ کې کافي تجربه نه لرئ، تاسو په نورو برخو کې تجربه لرئ. یعنې دا په حقیقت کې د ځوانانو دپاره د نه وظیفې ورکولو، یعنې د وظیفې د نه ورکولو لپاره یو بهانه ده. ولا که سمه خبره ورته وکړم، نو دغه د اصلاحات ادارې کوم کمیسیون چې دی یا کوم ارګان چې دی، په اصطلاح دوی په هغسې توګه چې په اول کې دوی رامنځته شوي، یا په څوک چې دوی هغه په اصطلاح په ظاهره چې څو دوی وایي هغسې په واقعیت کې نه دي، ځکه دوی ته که تاسو ورشئ نه هماغه خبره ده که دوی کې بیرته تاسو څوک پیژندل دغه اصلاحات ادارې تاسې له وظیفه درکوي، که نه مو پیژندل نه یې درکوي. یعنې دغه د اصلاحات ادارې دا په حقیقت کې د یو چا په سترګو کې د خاورو اچول دي، خصوصا د هغه ځوانانو په سترګو کې چې هغوی وظیفه غواړي. یعنې دا په حقیقت کې ځوانان غولوي چې یاره تاسو د اصلاحات ادارې د پروسې نه تېر شولئ، لیکن تاسو ته وظیفه در نه کړو، تاسو د دې وړ نه یاستئ. په حقیقت کې خبره داسې نه ده. یعنې هغه ازموز ما ته څه ویلي چې دوی یو پروسیجر لري د وظیفې ورکولو لپاره، لیکن هغه پروسیجر په حقیقت کې دوی د غولولو لپاره دی، نه دا چې واقعا دوی شایسته وړ اشخاص نه انتخاب. واقعا همداسې ده. یعنې کله تاسې وګورئ یوازې ځانه په ډېره په لوړه سطحه، کله چې یو لیډر یا رئیس یا فرض داسې یو څوک چې هغه د وظیفې نه برطرفه کېږي، هغه مخکې له مخکې نه خپل یو جینشین چې هغه د هغوی د خواخوږو څخه د خپلوانو څخه هغه ځان پسې کړی، یعنې هغې ته مخکې له مخکې نه که دا په ریاست مقرر یا هغه په امیریت مقرر کړی، کله چې دا د ریاست نه لرې کېږي هغه بیا راوځي د همغه په پوزیشن د هغه په ریاست باندې مقررېږي. واقعا بالکل دې کې شک نشته. یعنې ډېرې داسې بېلګې شته دی، ډېرې داسې شته دی چې هغوی خپل لکه کو یو رئیس وي طبعاً په هماغه اداره کې به تاسې کو لږ پلټنه وکړئ، خامخا د هغه زوی، خپل خوری، کاکا، ماما، دا بپکې خامخا ورسره موجود. یعنې که زه تاسې ویم که ځوان وغواړي دغه حالاتو ته تغییر ورکولی شي، که ځوان وغواړي، خو د ځوانانو ترمنځ یو انسجام ته ضرورت دی، د ځوانانو ترمنځ یو هماهنګۍ ته ضرورت دی تر څو په دغه ارګانونو باندې یو فشار راوړي.
کچیر ته ځوان یو موټی شي یو لاس شي او دغه د قانوني لارونو په دغه ورګانونو باندې فشار راوړي نو دغه مشکل حل کیږي خو متاسفانه چې نن زمونږ ځوانانو ترمنځ دغه سیواله نشته کله چې یو ځوان ته دغه مشکل پیدا کیږي دوی باید په انسجام سره یعنی په ټولیزه توګه دوی باید دغه مشکل په مقابل کې ودرېږي او دغه مشکل د منځه یوسي خو متاسفانه چې د ځوانانو ترمنځ تر نن ورځې پورې دغه هماهنګي نشته خو البته کار ورته روان دی او ان شاء الله چې د ځوانانو ترمنځ به دغه یووالی رامنځته کیږي زه به راشم دې ستونزې زه چې څومره ګورم او دغه ځوانان چې کوم فارغ شي نو دغه دوه کاله تجربه یې د کومه کې یوه دویمه دا ده چې کوم ځوان احساس له مخې راپاڅېږي وظیفه غواړي یا فارغ یې د کومې پوهنځي نه یا د کمپیوټر ساینس نه فارغ یې ډاکټر یې تم نه نو هغه چې کله دغه پوسټ ته یو په واسطه باندې یا په هغه باندې ځان ورسېږي او دغه ځای ته ځان ورسوي نو هغه مجبور دی چې یو ځان ته څه پیدا کړي ځکه چې هغه مصارف کړي دي څنګه وکولی شي دغه کوم مصارف چې ده کړي دي دا باید له کومې مخې برابر کړي دا چې دا غریبو د پوټکی نه وباسي بیرته بیا زمونږ دغه اصلاحي اداره د نور دا چغې وهي چې آیا دا اصلاحي د ادارات به جوړ شو دا څنګه وکړي تر څو چې تاسو ځوانان په صحیح توګه په اسانه باندې هغه کوم پونځي نه یا د کوم غنه چې فارغ هغه خپل هغه هدف ته ورسیږي چې په شفافه توګه خپل وظیفه سرته ورسوي نو ته چې یو ډېر په سخته باندې هغه کاري تجربه نه لري او کاري تجربه بیخي ته چې کاري تجربه ولري هغه کم شي نو ته غواړي چې دا د کاري تجربه ولري بیا دې ماته راشي چې هغه بیا په دې کاري تجربه نه لري او فارغ یې تازه په ډېرو واسطو په پیسو باندې او د منډ رامنډو ستړیا نه وروسته بیا هغه وظیفې ته ورسیږي هغه به د غریب د پوټکی نه ډېر دسې کوچو باسي چې مکوه پوښتنه نو هغه به څنګه اداره کې اصلاحات راشي هو دا نن وګوره چې تیر په څیر باندې لا زیات شوي دي او کم شوي به نه وي دا د همدغې لامل دی چې ځوان ته په اسانه باندې او په یو ښه توګه باندې وظیفه نه ورکوي او ادارې ته نو که زه ووایم چې دغه خلکو دا چوکۍ نیولي دي هغه پیسې به کې پیدا کړي دي نو ځوان یو بل غریب نه لري هغه به څنګه ته ورسیږي هغه چې دې ځای کې پیسې پیدا کړي بیرته پیسې تېري او خپله چوکۍ خپل ځای باندې بیرته ناسي هغه خو دې هغه چوکۍ نه کوزي هغه خو هغه کې پیسې لیدلې کتلې دي واسطه پیسې ځکه وړتیا کسان موږ تاسو ډېر ګورو ځوانان فارغ شو تیر په څیر ننګرهار نه هر کال محصلین فارغېږي او فارغېږي غریبانان د یو چا ښکار شي د مزدورۍ ښکار شي نور داسې د سیاسي ځکه چې هغو ته وظیفه نه پدې مجبور دی یو چا د ښکار وړ وګرځېږي نو هغه کوم چې پیسې لري واسطه لري هغه خپل خصه نو که زه ووایم چې د دې تر اوسه حکم هغه مانه لیدلې زر ته خپل په دې ګمرک کې داسې کسان زه ګورم چې دولسم فارغان دلته ګرځي داسې کوم چې اقتصاد نه فارغ دی داسې ګرځي اصلاحات داري څه وکړل په دې اړه باندې هیڅ یې ونه کړل هسې تش په نامه باندې اصلاحات یې درنه مسله شوې ده په هغه کې پیرار سیستم روان دی زه خپل ګورم داسې ویل نه شم په میډیا ته تعالی څه ښکار کوم ډېر مې داسې کتل چې پیرار امتحان کې مواسطې چلې پارلمان نه زنګون راځي نن ورځې نه زه د دې شاید یم یو خبره ما سره شته خو زه نه شم کولای په میډیا باندې دا خبر ښکار کوم دا هسې په تش په نامه باندې اصلاح اداري نه مسته شي او د خپل جیبونو ډکول د پرده غلطه ناسي د غوښتنم چارواکو نه داره چې باید کار وکړي ځوان وهڅي خپل احساس دغه احساس مړ نشي باید ځوان په احساس باندې کار وکړي تر څو د افغانستان لپاره شفاف او پاک او ستره اوسي چې د افغانستان د ونانو بچیانو لپاره د ضرورتي ملت لپاره خدمت وکړي واقعا دا ډېره ستره ستونزه ده یوازې دا نه چې تجربه د دینه مخکې یو دا ده چې لومړی خو دغه کوم سیستم چې دغه پوهنتونونو ته دغه محصلین شاګردان ځي لومړی زه خپله په دغې سیستم باندې نیوکه کومه چې یو شاګرد د دولسم نه فارغ شي درې کاله دا پرله پسې هڅې کوي د درې کالو هڅو نه وروسته دا بیا پوهنتون ته کامیابېږي او هغه پوهنځي ته کامیابېږي چې هغه د ده په خوښه باندې هم نه وي وروسته د هغې نه چې دغه په هغه پوهنتون کې کامیاب شي درې څلور کاله حتی پنځه کاله دا بیا کار کوي چې په دغه پوهنتون کې دا زده کړې وکړي د زده کړو نه وروسته چې کله بیا دا فارغ شي دا په اصطلاح داسې وي چې صحیح ده علمي زده کړه ډېره حاصله کړې وي په علمي لحاظ باندې خو په اداري لحاظ باندې په اجتماعي لحاظ باندې دا داسې وي چې هغه د خارجانو په اصطلاح اکسپیرینس لیټر نه لري نو دا یوه ستره ستونزه ده وروسته دې نه چې دا درویشت څلېرویشت پنځه کال ته ورسېږي کله دا فارغ شي بیا دا خپل اسناد ګرځي په ادارو باندې بیا د اکسپیرینس لیټر خبره کیږي د تجربې خبره ورته کیږي دا د ځوان په ذهن باندې ډیر منفي تاثیر کوي دغه ټول هغه څه دي چې ځوان دلته ډیر زیات مسولیت لري د مسولیت سره چې کله دا مسولیت لري باید دا ډیر څه په اختیار کې ولري چې هغه د کورنۍ لپاره د خپل ځان لپاره د ملګرو لپاره هغه څه ترلاسه کړي چې هغه په اقتصادي لحاظ باندې دا په پښو باندې ودرېږي نو دا یو ستر مشکل دی زموږ د دولت چې دغه پروګرامونه د ځوانانو مخ ته چولی دي او ځوانان د یو ورځ نه بلې ته دوی په یو ډول نه په یو ډول د فشار لاندې راځي بالکل دا خبره ډېر پر ځای په دې باندې ده چې ګورئ
اول چې څوک پوس وخت کیږي بل دی چې واسطه رابطه پیسې ونلري هیڅ امکان نلري چې دغه په یو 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 پوس پن راشي او کله چې په پوس پن راشي بیرته د تلو د سره دا ویری چې بیرته به کله د پوس نه زخت میګم نو په دغه صورت کې دا رشوت مخلي هغه کار چې هغه قانوني لحاظ نه وي هغه کارونه هم کوي تبندلته د یو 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 بندوباری را منست کیږي ځکه دا په رشوت باندې راغلی په پیسو باندې راغلی بیرته هغه پیسې پوره کیدلم په کاری د دې ویرم ورسره وی چې دغه پوس بیرته بل څوک زمانه نسی نو تبندلته رشوت تړي زیاته زمينه برابرېږي او ځوانان خصوصا هغه څوک چې په اداره کې کار کوي رشوت تلار ډېر زیاته برابرېږي تاسو خپل پرسنل کې کار کوي دغه فیسبوک تاسو ګوري الته یو سلیکل شوی فساد برای فساد یعنی ډیر خلک د سوي چې هم د اداره چې رامسته شوی لا فساد تلاره برابر شوی دا لمړی په نور ادارو باندې ګرځي د اول بدی اداري فساد ادارې ته چې ودرېګه دلته یو څوک پیدا کمه چې ډیر لند لاره د یو دفتر ته داخلي دلو د فساد لپاره از خپل په دغه پروګرام چې دولت شروع کړی دی ز هلمن نیم خپل دغه یو ډول فساد دی چې دغه رامسته شوی دی دولت دې داسې سیستمونو باندې کار وکړي چې بالکل فساد لمنځه ولاړ شي بالکل ځوانان دې ته آماده نشي چې فساد واخلي یا فساد ته لار برابر کړي نو زه خپل دغه ادارې سره ډیر هلمندي ورته نه لرم چې د کې هم هیڅ شک نشته دی چې دغه چوکۍ چې دی بالکل په میراثي ډول باندې دي که میراثي نه وای دغه دومره ځوانان دغه دومره مشکلات چې اوس موږ او تاسو ګورو د ځوانانو مخکې پراته دي دغه مشکلات په نه وای تاسو په دې تیرو څو کلونو کې موږ وکتل د لسو دولسو کالو کې هماغه د شمار وزیران دي د سترنج لوبه ته جوړه کړې یو وزیر راخلی په داخله وزارت کې معرفي کوي د داخله وزارت راخلی په دفاع وزارت ته لیږي ته زه درته خیر یو مثال درته وایم سیدا یو جنگ سالار یو هغه چا چې جهاد کړی وي منګه جهاد سپیشلی کلمه ده منګ ورته درناوی لرو لس کاله د یو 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 جهادي کس په یو مهم یو تخنیکی پوسټ هغه د مخابر د برېښنار وزارت ته چې یو یو داسې پوسټ چې هغه بېل دي چې تخنیکي کسان نه وي فني کسان نه وي دکترا ونه لري په هغې کې کار نشي کولی ولې موږ پکې دغه دولس کاله داسې یو وزیر لرو چې هغه هغه په دې برخه کې هیڅ وړتیا نه لري هیڅ استعداد نه لري نو دا که میراثي نه وای نو ولې به دولس کاله دغه یو وزیر په دغه پوست باندې پاتې وو د دې ستونزې د لمنځه وړلو لپاره زما په نظر باندې همدغه ځوانان چې دا دلته اوس بیرته په دوی باندې یو ډول نه یو ډول فشار دی همدغه ځوانان که کار ونه کړي په چوپه خوله باندې نه کیږي چې دوی دې ناس وي او اوس په باغ وخت ډوډۍ راوړي بس دغه دولس کاله راته خارجانو کار وکړو د دینه وروسته باید موږ خپله دا مسؤلیت لرو چې ځوانان خپله کار وکړو ولایتي شورا ته ولسي جرګې ته هر چېرته چې وي چې څوک زموږ غږ اوري باید هغوی ته موږ غږ ورسوو او تر څو د یو ښه نظام د یو سالم چې ټول پکې موږ په مشترکه باندې کار وکړو خصوصا ځوانان د یو ښه د یو مثبت بدلون لپاره کار وکړو دغه موضوع خو تقریبا موږ څوک درې کلو رئیسی په دې پروسه کې زیاتره د اصلاحاتي اداري پروسه کې چې دلته کوم امتحانونه اخیستل کیږي هغې کې د ولایتي شورا یو عضو حتمي وي دغه مسله رښتیا هم د ځوانانو د شکایت پر ځای دی چې هغه بستونو لپاره چې هغوی دوه کلنه یا درې کلنه تجربه غواړي دوی په دولت کې هیڅ کار نه وي کړی حتی زیاترو خلکو د لسانس تر ماسترۍ تر اندازې پورې تعلیم کړی وي خو هغه تعلیم معیار نه ګرځول کیږي تجربه معیار ګرځول کیږي د دې لپاره زموږ غوښتنه دا ده چې په دغه حساب باندې د تعلیم ته اندازه وټاکل شي دولسم پاس څوارلسم پاس شپاړسم پاس دا د معیار وګرځول شي که چیرته هغه سړی با استعداده وي وبه کولی شي هغه پوست به لاره پیدا کړي که نه شي استعداد یې ونه لري وړتیا ونه لري هغه به ناکام شي خو دوه کلنه تجربه چې اوس دولت وظیفه ورنه کی د انجوز کارونه زیاتره دوی په هغه رسمي انداز باندې اغم نه قبلی اغم نه منظوري تو نه کچیرته اغلته دوی کار مو کی هغه برته د دولت په چوکاټ کې دوی معیار نه نیسی چې که انجو کې کار کړی که رسمي ارګان کې کار نه وی کړی هغه د دوی لپاره معیار نه دی هغه په هغه صورت کې چې بیا یو رسمي مؤسسه وي او هغه بیا د اقتصاد ریاست نه مهر شي هغې نه وروسته خو یو
یو اندازه جنجالونه او ستونزې لري. زمونږ غوښتنه دا ده چې په دغه حساب باندې دې دغه پالیسي چې چا جوړه کړې دی دې دا د قرآن ټکی نه دی تغیر دې پکې راولي تر څو ځوانانو ته د دې چانس ورکول شي چې هغوی که استعداد وړتیا ولري کولی شي یو ځوان مدیریت پوست هغې زده کړې کړي وي تجربه خپله زیاتېږي په څلورم بس کې نه په پنځم بس کې د کار ورکي خو د تجربې حساب هغه که د درېیم بس د دویم بس لپاره د تجربې معیار وټاکل شي پروا نه کوي خو د څلورم پنځم شپږم د دې بستونو اووم اتم بستونو د دې لپاره دي زمونږ غوښتنه دا ده د ځوانانو شکایت پر ځای دی چې دې کې دې صرف تعلیم معیار وګرځول شي نه تجربه خو سوال په دې کې دی چې هر هغه کس چې مستحق دی هغې ته ولې وظیفه نه ورکول کېږي زما په نظر باندې کاري تجربه چې یو سړی نوی فارغ شي نو هغه دوه کاله کښېني کوم ځای کې کاري تجربه خو هماغه ځای کې پیدا کېږي څوک ورته وظیفه ورکړي بیا کاري تجربه پیدا شي مشخص سوال دغه دی چې حکومت په دغه کې باید تبدیلي وکړي ان هیڅ د ولایتي شورا یو غړي زمونږ کار دا ده چې په دغه خبرو باندې هم د ولایت مقام سره هم د اصلاحاتي ادارې کوم موظفین چې دي هغوی سره ورباندې خبرو وکړو دا خبره مونږ کړې ده خو چون حکومت کې ډېرې زیاتې خالیګاوې شته دي که مونږ کوم خواته ګوته ونیسو په دې کې هم د فساد یو رشته شته ده دې کې هېڅ شک نشته د ولایتي شورا غړی یم سهار کې زه کور مخته راځم ماته لس کسان راغلي چې ته ماته خط راکړه په اصلاحاتي ادارې باندې چې زما امتحان ورکړی ده چې ما کامیاب کړي که خط نه ورکوم ورته هغه دا ګمان کوي چې د ولایتي شورا غړی زما کار ور نه خوري که خط مې ورکړه هغه داسې ګمان کوي چې دا اوس سفارشي دی سفارش نو مونږ دغسې په دوه دغه باندې مبتلا یو په دې ځای کې زه هم دا خبر ورته کوم یوازې دا موضوع نه ده هغه ځوانان چې کار نه پیدا کېږي په نشه یي توکو باندې اخته کېږي هغه ځوانان چې کار ورته نه پیدا کېږي نور خلک ورنه استفاده کوي ډېر په کمو پیسو باندې غلط کارونو ته متوجه کوي په اجتماع کې چې ناخوالې راځي دغه موضوع نه راځي په دې ځای کې او دا دومره وړه خبره نه ده چې یو ولایت په سطحه باندې په دې کې اصلاحات راشي زه د ولایتي شورا غړی یم زه اجرایي قوه نه یم زه داسې نشم کولی چې اصلاحات اداري رئیس په سر باندې کښېنم چې ته ضرور دا پروسه دې ټوله چینج کړه یا تغیر کړه په دې باندې او تغیر به د سر نه راځي په دې باندې عمومي او خبره کول پکار دي او بل ځوانان متوجه کوم که مونږ غواړو چې دغه نه ځان خلاص کړو دا په یو ورځ کې په یو میاشت کې په دوه ورځ کې او ما سره په مصاحبې باندې نه خلاصېږي هغه کسان چې مونږ ته وینو خپل نمایندګان په انتخاباتو کې هغه کس باندې مونږ سوچ وو چې دا ما د پاره سړی دی دا کوم هغه کس دی چې زما د خیر دپاره کار کوي چې په آینده کې اوس مونږ بیا انتخاباتو سره مخامخ یو که بیا مونږ دغسې خلک دغسې قشر بیا چوکیګانو ته راولو نو بیا مونږ ګیله چاته وکړو نو مونږ اصلاح باید تدریجي ډول باندې راولو خو دې کې شک نشته هغه ځوانان چې اوس فارغېږي د حکومت دا دنده ده چې په وظیفو باندې وګماري خو دې کې څنګه چی کول کېږي خصوصي سکتورونه باید هغه تقویه شي او هغې سره په څنګ کې شرط ورباندې کېږي چې دومره فیصد ځوانانو ته باید ځان سره ونیسي دغه یو حل دی نور زمینی لنډمهاله کورسونه مونږ ورته ویلي زه د حکومت نه خواست به هم دغه چې دغه معیارونو باندې دوباره سوچ ووهل شي چې یو ځوان نوی فارغېږي دوه کاله تجربه کم ځای نه هغه حاصله کړي څوک یې په وظیفه کې شاملوي نه مجبور دی سی وی کې خپل ځان نه ولیکي چې ما دوه کاله تجربه حاصله کړې ده او هغه هم دروغ راځي په دې کې نو باید ورته وظیفه ورکړی شي زه وایم چې خصوصي سکتور دا یو بهترین دغه دی صنعتکاران په دې ځای کې دي زمونږ پارک صنعتیان په دې ځای کې شروع شوي دي خو دا به وخت نیسي تر څو پورې دا ځوانانو ته د کار زمینه مساعده کړي ګور تا دا وایم چې مونږ وایو چې 100% شفاف دا به یو مه دروغ وي په دې ځای کې 100% شفاف زمونږ یوه اداره په دې ځای کې نشته دې کې شک نشته دی چې زمونږ وکیل صاحب د پارلمان د کابل نه هم زنګ وایي چې ورور دا زما کس دی کامیابي که ولایتي شورا غړی چې زه یم چې زه یم زه دې نه پاک نه یم ما ته یو کس راځي ما مجبور یم چې یو زنګ ورته ووهم همدغه زمونږ نورو نشته دي هغه رئیس صاحبان چې مخکې دلته یاد کړه چې د لس کال نه په دې چوکیګانو باندې ناست دي د هغې شاته یو مشر سړی یو پلار ناست دی چې هغه تقویه کوي ورته وایي چې د چوکۍ نه دې څوک نه شي اخواته کولی تر څو پورې چې دغه قربا پروري او دغه ضوابط ځای ونه نیسي د روابط په ځای باندې اصلاحات زر نه راځي د شرق تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو اوریدونکو تاسو د ځوانانو ستونزې واورېدې د ځوانانو په مشکلاتو باندې وپوهېدلې چې په ختیځه سیمه کې بلخصوص په ننګرهار ولایت کې یو شمېر ځوانان د کومو ستونزو کوم مشکلاتو سره لاس او ګرېوان دي د هغوی د خولې نه تاسو دغه نظریات واورېدل نو زو د خپرونې په دې برخه کې د اداري اصلاحاتو د کمیسیون د مشرتابو نظر راخلو چې نوموړي د اړوند موضوع په هکله څه نظر لري آیا واقعا په دغه برخه کې ستونزې او مشکلات شتون لري او که نه که شتون لري د دغې ستونزې لپاره د حل لاره چاره باید څه ډول ولري ټول شي په دغه برخه کې تر دا مهاله پورې کوم کوټري اقدامات تر سره شوي دي او کنه ورونو لکه چې تاسو پیګه د بند توافقات څخه د سالور موارد څخه یو د اداري اصلاحات او ملکي خدماتونو د خپلواک کمیسون ایجادولو پس له ایجاد د کمیسون څخه د ملکي خدماتونو د کارکونکو قانون په 1948 کال کې د جمهور رئیس لخوا توشیو ده ولسی جرګې لخوا تصویب شو په دغه اتمه ماده کې داسې راغلی ده ورونو چې اول بس دویم بس د دې دپاره حد اقل باید لسانس وسي خو د دې سره سره هغه لسانس چې تجربه ولري مثلا د اول بس دپاره څلور کاري تجربه باید ولري
اول بس هغه بس ده په دې اوسنۍ هغه خدمات ملکی کې ملکی خدمتونو کې چې اواز په ننګرهار کې د ننګرهار د ولایت مرستیال دغه بس لري نور ټول بسونه او د کانال ریاست هم اول بس ده نور ټول د ریاستونو دویم بسونه دي همدارنګ دویم بس د پاره په دغه اتمه ماده کې راغله ده چې درې کار کاری تجربه باید ولري دریم بس د پاره مافوق د بکالوریا یعنی سوالسم پاس او یاد هغه نه اوچت دریم بس د پاره کولای شي چې ځان کاندید کی خود دولسم پاس د پاره په دې قانون کې بندیز ده اوس راځو استاد دا پښتنه ته نه پنځم بس کې خراسان د پوانتونه فارغ شي راستن په پنځم شپږم بسونو کې دا کار کولای شي خود ولسم پاس د پاره په پا اول بس دویم بس او دریم بس باندې بندیز دی نو زه فکر کوم چې دا دا د ځوانانو د پاره دا یو زمينه ده یو چانس دی په حساب چې نوې کډرونه راشي خو اول دویم او دریم بسونه په خوا په عالی رتبه بسونو کې راتلل اورونو تاسو پویږئ چې د اداري اصلاحات او ملکی خدمتونو خپلواک کمیسون د اول او دویم بس مسولیت اعلان ته مسپاری او د ټاکنو د بورډ لخوا د غاول او دویم بسونه تر سره کیږي البته د وزارت د استادې په ملګرتیا سره اوس راځو د استادې پښتنه ته چې دریم سلورم پنځم او شپږم بسونه په ولایتو کې چې تر سره کیږي دا هغه ریاستونه موږ یوازې د سارنه دنده تر سره لرو خو اوس دغه تخنیکی نیمګړتیاوې چې مخکې چې تا وویل چې رئیسان غواړي چې خپل کسان هغه کې کاندید کی نو په دې کې د رئیس لاس په دې خاطر باندې بر دی چې موږ خو مسلکي نه یو د پروسې نه نظارت تر سره کوو زه په زراعت کې ځم زه خو مسلکي د زراعت نه یم هلته سوال جوړوي رئیس د زراعت په هر بس کې اویا فیصده باید مسلکي پوښتنه وشي درې سوالونه د ادارو منیجمنت و درې سوال چې په استات اداري یا نور کمیټه چې د ولایت استاد یا ولایتي شورا چې دوی په ګډه سره جوړې درې سوال او هغه څوک چې وسواله جوړې خو دا غو رول زیات دی نه کمیټه خو ګوره طرز العمل هم داسې خود رشه وي دا چې وروره وسواله باید مسلک پورې مربوط سوال راشي زمونږ دا طرز العمل یا د قانون هم دا دی چې وسواله هم دغه بس پورې مشخص مسلکي سوال باید راشي اریس به یو کثرت طرز وي بول لري هغه باندې سوالونه لري د سنه ده اوس دا خلک د ځوانان قوانین ولولي چې زمونږ دا قانون ولولي دوی په خپل پویږي هر بس د پاره چې ځان کاندیدای هغه د بس مشخصات په حساب باندې پښتنه تنه کیږي درنو لیدون کوریدون کو تاسو په ستونزو مشکلاتو باندې و په هیدلې چې په جلال آباد خار کې ځوانان د کوم ستونزو کوم دردونو او کړاوونو سره لاس او گریوان دي په خاصه توګه باندې هغه لوست ځوانان چې د په هنتون څخه فارغيږي د بیلابیلو ادارو څخه دوی فارغيږي او بیا د دندې د اجرا لپاره یو شمېر ادارات ته مراجعه کوي او حالت دوی ته ویل کیږي چې باید تاسو دوه کلن تجربه ولرئ درې کلن تجربه ولرئ یا څلور کلن تجربه ولرئ نور شرایط او دوی باندې قیدات لګول کیږي نو په دغه برخه کې د ځوانانو ستونزې مشکلات تاسو اوریدل د حق نه وروسته تاسو روند دولتي چارواکو نظریات هم ووریدل نو په دې هله چې دغه خبرونه مو د خوخي وړګرځیدلې وي تر بل خبرونه چې بیا هم صاحب عبدالمنان صافي لمه سره د کمرې په برخه کې اجمل ساحل ستاسو په درنو چوپړ کې حاضرې ګوت ټول پلوي او بخون کې رس فرم خاط او بریالي وسی د خلکو غږ ټولنیز خبرونه شنبه د شپې 8 بجې او 30 دقیقې.